نن ورځ به په نمپای کې انډیکسینګ او سلایسینګ وایو چې انډیکسینګ څه ته وایي او سلایسینګ څه ته وایي. ګورئ په دې درس کې موږ تاسو په انډیکس باندې خبرې کوو. په انډیکسینګ او همدارنګه لکه څنګه چې موږ تاسو د یو لیست څخه یو د نمپای ارې څخه یو عنصر را اخلو که نه یو الیمنټ را اخلو څنګه څو عناصر را اخیستلی شي په یو وار باندې او سلایسینګ څنګه کولی شو او په 2D ارې کې څنګه سلایسینګ کولی شو او بولین انډیکسینګ څنګه کولی شو. نو په دې ویډیو کې به تر اخره پورې تاسو دغه کارونه ترسره کولی شئ ځکه چې دا په ډیټا کلینینګ کې زیات مهم دي. کله چې هغه که تاسو په ډیټا ساینس کې وئ او همدارنګه ماشین لرنینګ کې وئ کله چې تاسو ماډل ټرین کوئ نو د ماډل د ټرین کولو څخه مخکې تاسو باید دا ډیټا پاکه او منظمه کړئ. نو د پاک او منظمولو لپاره همدغه نمپای انډیکسینګ او سلایسینګ زیات کاریږي. اوس انډیکسینګ اصلا دا معنا چې د یو ارې څخه یو ځانګړی الیمنټ را اخلي یو ځانګړی عنصر را اخلي دې ته انډیکسینګ ویل کېږي. صحیح ده. او تاسو ته پته ده چې پایتان یا نمپای کې هر وخت انډیکس له زیرو څخه شروع کېږي. صحیح ده. نو زه دلته لیکم چې import numpy as np او همدارنګه زه یوه ارې جوړم is equal to په np dot array سره په دې ارې کې غواړم دا لیست ارې ته کنورټ کړم نمپای ارې ته لس شل او همدارنګه دیرش او څلوېښت او همدارنګه 50 دا الیمنټس یا عناصر دي په دغه نمپای ارې کې. صحیح ده. اوس زه غواړم دا پرینټ کړم ارې. کله چې زه دا پرینټ کړم ماته دغه ټول عناصر را پرینټ شول خو زه نه غواړم چې زه ټول عناصر واخلم. زه غواړم یو سپیسیفیک یو خاص الیمنټ یا عنصر څخه لکه واخلم. نو دلته انډیکسینګ ویل کېږي. څنګه موږ کولی شو تاسو به دلته د ارې مخې ته یعنې دغه ارې د نیم مخې ته تاسو دغه براکټ څه لیکه کېږدئ. کله چې تاسو براکټس کېښول نو تاسو په دې کې ورته مشخصولی شئ چې څوم انډیکس ته غواړئ. ګورئ هر وخت دغه انډیکس په پایتون یا نمپای کې د زیرو څخه شروع کېږي. لاس په زیرو انډیکس پروت دی 1 2 3 او 4 خو 5 الیمنټس دي په دغه کې نو د زیرو نه شروع کېږي. صحیح ده. نو زه غواړم چې زیرو الیمنټ یا عنصر پرینټ کړم. نو کله چې زه دا رن کړم ماته یې لاس را پرینټ کړل. لاس په زیرو انډیکس پروت دی. صحیح ده. دوی ته انډیکس نمبر ویل کېږي. صحیح ده. او همدارنګه که تاسو مطلب زما د پایتون ویډیوګانې نه وي کتلې خامخا هلته لاړ شئ په پایتون کې پایتون نیسټډ لیست کې همدارنګه هلته مې هم دغه سلایسینګ او انډیکس خامخا ویلي دي. او زه غواړم دوم انډیکس نو په دوم انډیکس کې 0 1 2 په دوم انډیکس 10 پروته دي. نو دا 10 به ماته را ډسپلی کړي په دې ډول سره. نو که غواړئ چې وروستی الیمنټ ډسپلی کړي لکه اوس تاسو سره د خیر کم دي ته پیژنئ چې مطلب 0 1 2 3 4 په 4 انډیکس باندې دغه 50 پراته دي. خو که دا زر الیمنټس وي نو بیا یې وروستی الیمنټ ته نشي پیدا کولی. نو ته به ساده راشي -1 به دلته ولیکي. -1 هر وخت وروستی الیمنټ ته پرینټوي. ګورئ 50 ماته پرینټ کړو. نو په دې ډول سره موږ تاسو کولی شو چې دغه الیمنټ انډیویژولي پرینټ کړو. ښه اوس بله خبره دلته ده چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې یو الیمنټ ور اضافه کړو. صحیح ده. الیمنټ مطلب د عنصر ته یا بدل کړو ورسره هغه داسې کولی شو. تاسو خپله د ارې نیم ولیکئ څوم انډیکس ته غواړئ. زه غواړم چې اول انډیکس چې شل پرې پراته دي شل دا بدل کړم چاته بدل کړم مطلب 200 ته 200 په دې ځای واچوم. صحیح ده. او دلته ورته وایم چې ماته پرینټ کړه همدا ارې. کله چې زه دا پرینټ کړم نو څه وشوله د په اول انډیکس باندې مخکې شل پراته وو خو شل مې ریموو کړل او د هغې په ځای مې ریپلیس څه شی کړل ریپلیس مې 200 کړل. نو زما 200 پکار دي نو ځکه مې 200 ریپلیس کړل. په دې ډول سره تاسو کولی شئ چینج کړئ ځکه دغه یو لیست ده. لیست ته کولی شئ یعنې میوټیبل ده ته کولی شئ چینج یې کړئ. نمپای ارې نه ده. که چیرې نمپای ارې وای نو ته بیا تا نشوی کولی چې مطلب سوري ټاپل نه ده. که چیرې ټاپل وای بیا تاسو نشئ کولی چې تاسو یې چینج کړئ. صحیح ده.
ښه اوس راځو سلایسنګ ته چې سلایسنګ باندې خبرې کوو. سلایسنګ څه ته وایي او څنګه مو تاسو کولی شو سلایسنګ وکړو. نو سلایسنګ د ارې یوه برخه راخیستل. ګورئ موږ تاسو دلته په دې کې یو الیمنټ رااخلو که نه، نو یو الیمنټ رااخلو په انډیکسنګ کې، خو په سلایسنګ کې دوه یا زیات الیمنټس مو رااخلو. هغه څنګه رااخیستلی شو؟ هغه مو تاسو په دې ډول رااخیستلی شو. یعنې زه دلته په نوي سیل کې به زه اضافه کړم خپله سینټاکس په دې ډول دی چې مطلب ارې ده، صحیح ده. نو په ارې کې به ته سټارټ انډیکس هم ورته مشخصوي، فول کالن او همدارنګه اینډ او همدارنګه سټیپ هم دی، صحیح ده. نو سټیپ هم دی، دی کوم سینټاکس دی، صحیح ده. نو موږ تاسو اوس غواړو چې زه دلته اوس دا پې اپلای کړم. زه ورته وایم چې ماته پرنټ کړه څه شی ماته پرنټ کړه دغه ارې کې. اوس کله چې تاسو ارې ولیکه نو په دوی کې ته سټارټ انډیکس مطلب ته زه غواړم چې د یو څخه واخله تر څو پورې تر څلورم انډیکس پورې زه غواړم چې څه لیکمه زه یې پرنټ کړم. نو کله چې زه دا رن کړم د یو څخه تر څلورم انډیکس پورې ماته پرنټ کړل. ګورئ 0 1 د شلو څخه چې مخکې دلته و دا خو مطلب تغییر کړي دي، دغه د اصلي د 200 څخه وینې د 200 څخه تر څو پورې تر څلورم انډیکس پورې 0 1 2 3 4. خو دغه آخر چې دی دا اکسکلوسیف دی، مطلب دغه څلور نه دي پکې شامل، د څخه یو کار ته یعنې 4 -1 په دې ډول سره یې دی نمپای پېژني، صحیح ده. نو مطلب ته درېیو پورې ته درېیم انډیکس پورې ماته پرنټوي، صحیح ده. نو ماته یې 200 پرنټ کړل، 10 او همدارنګه 40 وروستی نه پرنټوي، صحیح ده. دغه آخر چې دی نه ده شامل، اول شامل دی. په دې ډول سره دا ته سلایسنګ ویل کېږي، صحیح ده. مطلب که ته غواړې چې د یو څخه تر اخره پورې پرنټ کړي نو ته بیا دا رقم کولی شي. کله چې زه رن کړم تر اخره پورې 50 کې شامل شول. که ته غواړې چې ټول پرنټ کړي په دې ډول سره یې کولی شي، نو پرنټ کړه ټول یې راته پرنټ کړه. که ته غواړې چې مطلب د سر څخه واخله تر درېیم انډیکس پورې ماته پرنټ کړه، په دې ډول سره یې تاسو کولی شئ تر درېیم انډیکس پورې تاسو ته پرنټ کړه 0 1 2 3. ګورئ دغه آخر درېیم نه دی که شامل، خو تر دوم انډیکس پورې مې ته پرنټ کړه په دې ډول سره، صحیح ده. او همدارنګه مو تاسو کولی شو سټیپ استعمال کو. سټیپ څنګه استعمالوو؟ مو تاسو ورته وایي چې ټول راواخله، خو مطلب دوه سټیپ ورکوه، صحیح ده. نو کله چې تاسو رن کړئ دوه سټیپ، څه معنی چې دوهم انډیکس ماته راغله. ښه نو لاس یې راکړل، خو د هغه لاس نه وروسته دا یې رانه کړ، دوهم انډیکس یې راکړو 10 لاس 10 بیا یې دا رانه کړو بل دوهم انډیکس یې راکړو. نو دغه ډول سټیپ یعنې ټوپ پکې اچوي، مطلب یو قدم مخته ځي دا رقم، صحیح ده. نو په دې ډول سره دې ته ویل کېږي سلایسنګ په څه شي کې په نمپای ارې کې، صحیح ده. اوس مو تاسو یوه بله خبره لرو 2D ارې انډیکسنګ، صحیح ده. 2D ارې انډیکسنګ څه معنا لري؟ ګورئ زه د ویډیو پاس کوم، هغه تاسو ته میټریکس لیکم، بیا هستې درسره خبرې کوم. ښه ملګرو ما تاسو ته دغه میټریکس ولیکو تر څو مطلب ویډیو لینت اوږد نه شي. دغه میټریکس دی چې مطلب 2D ارې ده، په دې کې مو تاسو نورې اریګانې لرو، په یوه ارې کې زیاتې اریګانې لري، صحیح ده. نو څنګه مو تاسو په دې کې سلایسنګ ترسره کوو؟ ګورئ زه ورته وایم چې ماته پرنټ کړه، څه شی ماته پرنټ کړه؟ ګورئ دغه روګانې دي، اوله رو، دویمه رو او درېیمه رو. دا اوله رو په 0 انډیکس پرته ده، صحیح ده، په 0 انډیکس. دا دویمه رو چې ده په 1 انډیکس پرته ده، او دغه درېیمه رو په 2 انډیکس، داسې صحیح ده. او دغه کوم 70 چې کوم دي، صحیح ده، دا اول کالم دی یعنې 0 کالم، دا د دوم کالم د درېیم کالم. نو دا په 0 پروت دی، دا په یو، دا په 2 باندې، صحیح ده. نو په دې ډول سره موږ تاسو کولی شو داسې ورته وښیو چې مطلب ماته په ماټریکس کې مطلب 0 راکړه. 0 به موږ ته اوله رو ټوله راواخلي، اوله رو یې راکړه لاس 40. که ورته ووایو چې مطلب په 0 کې څه شی راکړه، مطلب اول یو، دا اوس څه معنا لري؟ دا معنا لري چې په 0 رو کې زه اول کالم غواړم، دا اول کالم یعنې دوم کالم په 1 انډیکس پروت دی. نو موږ ته به اوس 20 راکړي. تاسو دلته ورته وګورئ لاس 20 او 10 او همداسې سوري دلته
په دې کما د دې خل کېږي صحیح ده کله چې کما کېږي نو تاسو دلته ښودل کېږي چې موږ ته شل راپرینټ کړل صحیح ده نو شل نو موږ ته یې دغه شل راپرینټ کړل ځکه چې دا په اول انډیکس پرته دي هر وخت تاسو په یاد لرئ چې په 2D انډیکسینګ کې او سلایسینګ کې تاسو خامخا دلته باید فول کاران کېنږدئ تاسو باید دلته کاما کېږدئ او که غواړئ چې مطلب دوهم انډیکس یعنې 10 هغه موږ ته 10 او که غواړئ چې مطلب په اول رو کې دوهم انډیکس 15 راکړل او همدارنګه تاسو تر اخره پورې همداسې تللی شئ نو دغه و زموږ سره نن ورځ درس د نمپای انډیکسینګ او سلایسینګ نو که ویډیو مو خوښه شوي له ملګرو سره شیر کړئ او تر بلې ویډیو پورې د خدای په امان ښې چارې